السلام علیکم کرانو دوستانو نن بازار تاسو ته دغه د افغانستان ډیفنس منیسټر مولا یعقوب په حق باندې یو ډیر زبردست خبر درکوم چې اخلم دې زړه خبره په خوله باندې راغلی دي یعنی په زړه کې څه سوال اغه نن په افغانستان کې کړی دي هغه مهمه نکته به زه تاسو سره شریک کوم نو که تاسو د مینوال یاست زه قضیه خپل ډیر غټ مینوال یم او ماته یو ډیر نر سړی ښکاري تاسو ته هم دغه یو ډیر تکړه او نر سړی ښکاري نو دغه ویډیو در سره اتمن لایک کړئ او لاندې په کمنټ که افغانستان زنده باد هم در سره ولیکئ زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان دغه ډیفنس منیسټر مولا یعقوب سی کوم ده نن یې په افغانستان کې یو پریس کانفرنس ترسره کړه چې په دغه پریس کانفرنس کې د واضحه دغه خبر ورکړه چې افغانستان په اشرف غني په وخت کې سی کوم پلیټان دي یا دغه نور د افغانستان سی کوم خارج ته تللي دي هغه ټولو باندې موږ غږ کوو چې تاسو بیرته راسئ هلته په افغانستان یعنې خارجي ملکونو کې تاسو ته څوک دومره امنیت نه درکوي لکه څنګه چې موږ تاسو یعنی لاس درکو او تاسو ته دعوت درکو چې دلته افغانستان ته راسي او په ګډه باندې به که خیر موږ افغانستان جوړوو دغه افغانان سی کوم دي دا څلوېښت کروړه ایسه پنځه څلوېښت کروړه ایسه کړېدلي دي دلته په افغانستان کې جنګونه ډېر زیات سوي دي او موږ نور جنګونه نه غواړو موږ په افغانستان کې امن غواړو او هېچا ته به اجازه ورنه کړو چې افغانستان کې دوباره دغسې جنګ پیل کړي یا خدای نخواسته افغانستان کې دوباره جنګ شروع سي دا هم دغسې د افغانستان دغه تیارې سی کوم تاجکستان کې د ازبکستان کې د هغو ملکونو باندې غږ هم کړی ده چې تاسو باید د افغانستان دغه کومې ملي شتمنۍ دي یا تیاری دي یا دا نور څیزونه چې نورو هیوادونو کې دي یعنې زر تر زره باید افغانستان ته په حواله باندې کوي که نه یې موږ تاسو ته وایي حوصله کوو د موږ حوصله چې کله ختمه سي بیا موږ چاته نه ګورو بلکې موږ همدغسې سخت جواب هم ورکولی سو کوم چې موږ په واک او اختیار کې یې همغسې جواب هم ورکولی سو بل طرف ته دغه د افغانستان او د پاکستان په پولو په هکله باندې یعنی افغان تار په هکله باندې بیا داسې ویلي دي چې پاکستان ته موږ دغسې وویلی چې کوم ځایو پورې چې تاسو افغان تار تیر کړی ده دا هماغه ځایو کې پرېږدئ تاسو باید مخکې رانسئ که مخکې تاسو راغلئ نو د افغانستان خاورې نه به تاسو ته جواب هم درکول کېږي زه دا خبره هم وکړه چې دغه مسله به هم زر تر زره له پاکستان سره حل سي خو باید خاص کر د دغه وویلی چې هغه د افغانستان تیارې سي کوم یې تاجکستان کې دي یا دغه نورو هیوادونو کې دي باید زر تر زره افغانستان ته ور حواله کړي او د افغانستان دغه ملي اردو یا دغه پلټان یا دا نور خارجي ملکونو ته سې څوک تللي دي هغوی باندې موږ کړی سې زر تر زره راسي افغانستان ته او دغلته افغانستان به موږ که خیر په ګډه باندې سره جوړو او موږ غواړو افغانستان ته یو هوایي ځواک هم مضبوطه هوایي ځواک جوړ کړو او یو بل زمینی مضبوطه ځواک ورته جوړ کړو دغه مهمې خبرې ولې سې ما خپل اورېدلې ولې ما غوښته تاسو سره یې شریک کړم خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سې او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ.